نوم دراته والا بن خان د کمزه د خوا زخيلي سونو واړه د سپورې پټ درې کس خا نه چې اوچت ک چتري وړ پنجاب ته نه چې پنجاب کې ورګنو پسوي ور خرڅه وي 120 روپۍ دا پیسې ډېرې لګي نه نه او مسلمانان یې ولې زه کافر یم علامه ته وای وای ته مسلمانی دلګه مستیر کا داس زه په مدرسه کې نه يم ناسونه چې ته زه په مرکز کې ناس یم مسکه او دل کې وزل کې کنا دا مونږ به مسکو د دې لوغړنې چرګ ځامن نیلو شي سم د دیندار اخدي بچي مونږ روان ته تلو کنفرم جنتی ہے کنفرم جنتی ہے نن تر وړو تختو چې په بازار کې قولنګي چرګ ملینو په 15000 روپے نه کم نشته لړکه مړه د چرګو دا ټاپک ته وباسه د خوده خاطر ته وګوره